خغولی دن کو سلام وخت نو په خیر پام وکړی دنن خبری ټولګي ته علمینه یوټیوب چینل څخه ولسمشر غنی نن د مشرانو جرګې له رئیس او اداري پلاوی سره په کتنه کې ویلی چې د تلپاتې سولې لپاره باید تاوتریخوالی ودرېږي او بین الافغاني مذاکرات ژر تر ژره پیل شي. ولسمشر وویل هر چا چې کورونا سره د مبارزې لپاره ځانګړی شوی بودیجه کې غفلت او فساد کړی وي قانوني چلند به ورسره وشي. د ولسمشر غنی ویان صدیق صدیقی وایي افغان حکومت تر اوسه 3,915 تنه طالب بندیان خوشي کړي دي. وایي اټکل شته چې د جولای میاشتې په نیمایي کې د حکومت او طالبانو ترمنځ مخامخ خبرې پیل شي. رویټرز خبری اژانس وایي د یو شمیر طالب بندیانو د خلاصون پر سر اختلاف حل شوی او ژر به بین الافغاني مذاکرات پیل شي. دغه اژانس د یو حکومتي سرچینې له قوله ویلي د زندانیانو د خلاصون پر سر راپورته شوی اختلاف تر ډیره بریده حل شوی او تمه ده چې بین الافغاني مذاکرات د راتلونکې میلادي میاشتې په نیمایي کې پیل شي. د اروپایي ټولنې د بهرنیو چارو وزیرانو ویلي په افغانستان کې د تاوتریخوالي اوسنۍ کچه د منلو نه ده. په افغانستان کې د اروپایي ټولنې استازی رونالډ کوبیا ویلي په دې وروستیو کې سره له دې چې د طالبانو او امریکا ترمنځ د سولې هوکړه لاسلیک شوی خو تاوتریخوالی هم ډیر شوی دی. منظور پښتین او محسن داوړ پېښور کې د شکنجه شوي افغان کډوال کور ته ورغلي. عامر ته یې ډاډ ورکړی چې د قانون ماتوونکو پر وړاندې به د دوی ملګری وي. د کابل دولسمه حوزه کې نن سهار د چسپکی ماین د چاودنې له امله د بشري حقونو خپلواک کمیسون یوې کارکوونکې فاطمې او موټر چلوونکي خپل ژوند د لاسه ورکړی. خیبر پښتونخوا کې د سوداګرۍ او صنایع خونې مشر شاهد حسین وایي په تورخم سپین بولدګ او چمن کې د اسانتیاو نشتون له امله افغان سوداګرو ایران او نورو هیوادونو ته مخه کړي چې دغه کار د پاکستان په اقتصادي وضعیت هم منفي اغېز کړی دی. امریکایي سناتورانو د امریکا له بهرنیو چارو وزارت غوښتي چې افغان سکانو ته د کډوالۍ شرایط نرم کړي. د امریکایي رسنیو د راپورونو له مخې 40 امریکایي سناتورانو د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ته یو لیک استولی او په هغه کې ویلي چې په افغانستان کې میشت سکان لږکي له ناوړه وضعیت سره مخ دي. د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت سرپرست نن د 122 میلیونه افغانیو په لګښت د تاریخي آبدو د ترمیمولو د 12 پروژو تړونونه د ملي پراختیا شرکت له اجرایه رئیس سره لاسلیک کړل. انډیا ټوډي د هندي کارپوهانو له قوله ویلي چابهار بندر به په مرکزی آسیا او هندي پر صغیره سره د ایران او افغانستان سیاسي او اقتصادي اړیکو وده کې کلیدي رول ولوبوي. د دوی په باور چابهار افغانستان او مرکزی آسیا ته د هندي محصولاتو لیږد لپاره تر ټولو اسانه او ارزانه لار بلل کیږي چې دا هیواد به په همدې توګه کولی شي د افغانستان او مرکزی آسیا هیوادونو بازار ته د پاکستان لاس لنډ کړي. امریکا له افغانستانه 4,000 نور سرتیري وباسي. د ولسمشر ټرمپ اداره کار کوي چې راتلونکو څو میاشتو کې له افغانستانه 4,000 نور سرتیري هم وباسي. د سی این این د راپور له مخې د ټرمپ اداره ممکن نږدې وخت کې د 4,000 سرتیرو د ایستلو پلان وروستی کړي. له دې سره به افغانستان کې د امریکایي سرتیرو شمیر له 8,600 څخه 4,500 ته راټیټ شي. پاکستانی چارواکي وایي د دغه هیواد د هوایی شرکتونو 232 تنه پیلوټان یې له دندو څخه شړلی دي. پاکستانی چارواکو دا پریکړه وروسته تر هغې کړې ده چې په دغه هیواد کې د پاکستان هوایی شرکت د یوې الوتکې تر نسکورېدو وروسته تیره اونۍ د یاد هیواد د هوانوردۍ وزیر غلام سرور خان وویل چې په پاکستان کې تر نیمایي زیات پیلوټان اسناد نه لري او یا هم جالی دي. او په وروستي خبر کې راځي چې شمالي کوریا امریکا ته د اټومي برید ګواښ کړی دی. شمالي کوریا ویلي د امریکا د ولسمشر ډونالډ ټرمپ له لوري د وروستیو ترلاسه شوو ګواښونو پر وړاندې د مبارزې یوازینۍ لار اټومي برید دی. ګرانو کتونکو دا و د دې مهال مهم خبرونه. تر سبا او نورو خبرونو په پاک رب سپارم. د الله پامان.